دا غو زما د بچانو رستې ته څنګه ما څه خوړې دي ته بر سر ژوند دی که بر شو ژوند دی چې ته ما ته وایه که بله شپه دې هم وکړه او په هغه کې نور دې هم خیر نشته ولې پر خپلو پیسو مې وژنې په کراچۍ کې د افغان تجارانو سره د روان بد وضعیت په اړه دلته میشت یو تاجر د خپلو ورپېښو ستونزو په اړه کیسه کوي د کراچۍ په افغان کمپ کې میشت یو شمیر کاروباریان ادعا کوي چې د سند ځای خلکو له دوی څخه د کاروبار په مد کې په لکونو روپۍ تښتولې دي دلته موږ سره کار وکړي په ښه محبت په ښه مربت باندې وکړي کار او ښه چې زموږ پیسې د لاسې کړې ښه پر ورګلوۍ باندې چې د لاسې راته وکښولې او ویې وړلې بیا وایي چې وروره داسې دیم لاس خلاص داسې دیم لاس خلاص او خوار افغان پسې دې پرېږده چې دا ټول کراچۍ هم راپسې راږغ وایي زما څه به دا یو روپۍ هم وانخلي دا کیسه یوازې د ګلابشاه نه بلکې دلته یو شمیر داسې تجاران دي چې له دوی څخه په لکونو روپۍ تښتول شوي خو له خبرو کولو ډډه کوي چې دا چې زما چې کومې وې نه دا خو 16 لکه او 3 دېرش روپۍ وې دا زما د ګاونډیانو شاوخوا ته د وړې کباړۍ دورې ستا خو دا خو چې د چا چوکو پرچون پیسې چې دي نو دا 2 لکه روپۍ دي لکه دا مثال 12 دېرش کسانو دي دغه کډوال ګیله کوي چې د کډوالۍ ژوند د دوی انتخاب نه و بلکې په هغه وخت کې یې د هیواد حالات داسې و چې دوی یې کډوالۍ ته مجبور کړل او نن هم د کډوالۍ په سختو حالاتو کې کوربه هیواد د دوی ژغ نه اوري که آر یوه ته ورسم هغه مې وروره جانه خبره دای نه بولي لکه یو دوې روپۍ دای مې نه بولي ولې زه دا کې اوسېدونکی نه یم ټیکس نه ورکوم خو تر دوی پاکستانیانو خو له زه ډېر ټیکس جمع کوم نو چې هم ټیکس جمع کوم هم اوسېږم او هم دلیل ویسوی یم دغه ځاګۍ مې نو نمبه دی خو مې دغه ځاګۍ دی چې د ماجر کارډ لرم د ملګرو ملتونو کډوالو ادارې د 2022 میلادي کال د شمیرو تر مخه په سند ایالت کې شاوخوا 1,000 افغان کډوال میشت دي چې د لوی په وړو او غټو کاروبارونو باندې بوخت دي سالمین خپلواک امریکا شغ کراچۍ پیسې کیو نه دی را یار وو تقریبا یار 2 سال سے زیادہ ہو گیا